اکبر ہوتی سے باپ پیر طیب الرحمان سے آخری سوال تھا سونا کہیں آگے نہ بات بولے ان شاء اللہ تو سر نور جی پھر سے السلام علیکم اکبر خان ہوتی تاسو سنگھ ہے وعلیکم السلام جی مہربانی صاحب دے مہربانی سر ډیر خوشحال اسلم کے نند ہوتی او جرأت مند غیرت مند الحمدللہ دے کی پوسٹ رسیدل دے اور زمگا استاسو وجن استر کی اچتی دی اور لاول زل نور ٹی وی برطانیہ نے اجرا شوی دا تے اور پختو جب کے یو پروگرام دے کم پاکستان کے پورا دنیا کے دا برطانیہ نے نشر کی گی او ددی چیئرمین پیر محمد علاء الدین صدیقی صاحب دے نو دا پروگرام شروع کولو مقصد دے کہ دا جب اچھی دے پورا دنیا کے جوندہ ہے مونگا اس ہاتھو نو دے دیکھ بتا سو میسج را کول گوڑا ہے دے نور ٹی وی کے کوشش اردو یا انگریزی استعمال کوشش کو چرونگا جب قائم ادامی اخبل اولاد تھا اور ٹول خلق تھا اخبل پختو جب وہ کولش ہوا اور پختو چرن ننگ دے اور پت دے پختو خالی دا جب نا چکم تر پختو کی خبر کم تو پختو مطلب ننگ اور پت ننگ اور پنگ بے شکا بے شکا اکبر خان ہوتی انسپکٹر جنرل آف پولیس خیبر پختونخوا مونږ سره د خبرو اترو کولو ډیره ډیره مننه زه تاسو مشکوری ما چې کم از کم تاسو رونګه د آواز نو خلکو ته هلته په یورپ کې ورسوئ او هغې ته هم وایه کوشش کوئ چې دا رونګه ثقافت رونګه دا شونه دي وپېژني چې رونګه څه دغه دی ډېره مننه انشاءالله ستاسو آواز انسپکټر جنرل آف پولیس خیبر پختونخوا نیغ په نیغه په پوره دنیا کې واورېدلی شو انشاءالله تاسو سره به بیا هم رابطه کوو ستاسو ډېره ډېره مننه ستاسو د خدای رزق کې ډېره مهرباني جی ډېره شکریہ ستاسو